مینې او محبت د ثبوت لپاره راغلی دی. دا کوم جنگ چې نن سبا د قادیانی او د دا نبی علیه السلام د حق دین او د قادیانی په مقابله کې دی، تاسو دا خپل ثبوت په دې کې ورکو چې مونږ په دې جنګ کې مونږ د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه چا ته نه پرېږدو د هغه سره ولاړ یو. لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام هغه اور ته وغورځې اور ته وغورځو او بیا ګربوڼی راغی، هغه ګربوڼی په دې په دغې جنګ کې د خپل دلی او د خپل نیت اظهار یې په دې صورت سره کوو چې دغې اور ته ودرېد او پوکې ورکوو. د دې ګربوڼی د دغې پوکې د وجې نه نه دا اور سوا کېدی شو او نه د ده په دې کمېدی شو، خو د ده د زړه هغه اخلاص دا و چې زه په دې جنګ کې زه د نمرود سره یم. کومو خلکو چې زمونږ د دغې هغه ابابیل چې کوم په چوند کې په وړه مکوه کې هغه یو وړوکی غوندې کې قطره اوبه راغستې دي او په هواره الوزي، هغه ابراهیم علیه السلام په اور کې پروت دی. ښه به وځو کې الله جل جلاله ورسره خپل امداد شامل حال کړلی، خو دغه ټوټکر کې دغه معمولي اوبه د هغه په دغې اور باندې دا اور بې نه ورکېږي، خو بیا هم دغه اور څه و دغه اور بې الله جل جلاله نه نقي. خو دغه ابابیل په دې صورت کې خپل نیت ښکاره کوي چې زه په دې جنګ کې د نمرود او د ابراهیم علیه السلام دا جنګ چې دی په دې کې زه د ابراهیم علیه السلام سره ولاړ یم. دا تاسو چې کوم راغلي مونږ په دې حق جذبه باندې راغلي یو چې په ختمې نبوت په مسله کې مونږ د دې خپلو قاتلینو سره د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د صحابه کرامو او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره د خالد بن ولید او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سره په دې سب کې ولاړ یو. الله تعالی دې ستاسو د راتلل د خپل او زمونږ الله تعالی دې زمونږ د استاد د راتلل زمونږ د مغفرت ذریعه وګرځي او د دغې قادیانی لعین د هغه د سرکوبۍ ذریعه دې وګرځي. په دې مټې په علاقه باندې الحمدلله د عالمي مجلس تحفظ الختم النبوة ملګرو ګشتونه وکړو، جوماتونه جوماتونه باندې تشکیلونه وشو. پرون چې کوم دی مونږ ګرځېدو په بازار کې دا تپوس چې کوو چې مونږ له شیزان یو شربت راغی یا چې کوم دی مونږ له مشموم شربت راغی چې کوم د قادیانیانو دی. الحمدلله په ثابته مټه کې چا یو بوتل ونه موندو، البته یو شی مو موندل دی. هغه شی څه دی چې هغه د زاهد ګټن دی. تاسو کې ډېر شي خلک مزدور کار